السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د انډوسکوپي او انډوسکوپي کې به مونږ دا اوس وایو چې په دې کې مونږ کوسو او دا دې څه شي. زه به اول د ټولو نه مخکې د دې ولیکم چې دا انوینټ کړی سو د انډوسکوپ چې کوم ډیوایس دی انډوسکوپ. ګوره د انډوسکوپي یو پروسیجر دی د دې لپاره چې کوم ډیوایس یوز کېږي نو هغې ته انډوسکوپ وایي. زه به اوس بیا په منځ کې انډوسکوپ دغه کومه ځکه چې اول به تا ته زه ډیفینیشن لیکم که زه اوس تا ته ډایرکټ وایم چې انډوسکوپ چا ډسکور کړی و نو ستا په ذهن کې به دا رہی چې زه انډوسکوپي نه پېژنم نو انډوسکوپ څه شی دی نو اول به ته ډیفینیشن ولیکم داسې دا پروسس دی څه شی. It is a medical procedure used to examine inside of the body and treat the problem is called endoscopy. چې کله مونږ د جسم دننه ساید انساید د باډي چې کوم مونږ بهر په عامه سترګه سره نشو لیدی اوس ستا په دننه پارټس کې ویم درته چې کم پارټس دي په دې کې ستا څه مسله راشي او ته دا اگزامین کول غواړې او هغه اگزامینیشن ته په ایکس ری په الټراساوند او په دې ځای کې نشي کولی. اوس خپه کې دغه راغلی دی مسله یا ستا په جاینټس کې څه مسله راغله او ته د هغې ایکس ری وباسې یا ته د هغې الټراساوند کې د څه ځیږي او په هغې کې نه ښکاري داسې مسله ده نو هغه بیا موږ په څه باندې کوو په یو ټیکنیک باندې او هغې ټیکنیک ته څه وایي انډوسکوپي ورته وایي. څه ورته وایي انډوسکوپي. لکه اوس ستا په انټسټاین کې څه مسله ده که سمال انټسټاینز دي او که لارج انټسټاینز دي په دې کې ستا څه مسله ده او دا ته په ایکس ریز باندې ښکاري نه صحیح ده نو دې ته موږ څه چل کوو دې ته موږ انډوسکوپي والا یو پروسس کوو چې انساید اف د باډي موږ ایگزامین کوو هغې کې کم پرابلم دی هغه راوباسو بیا د هغې څه وکړو ټریټمنټ یې وکړو. اوس زه وایم د دې پروسیجر دپاره چې کم ډیوایس یوز کېږي کم انسټرومنټ یوز کېږي هغې ته څه وایي انډوسکوپ. د انسټرومنټ used for endoscopy is known as endoscope. ٹھیک شو کم انسټرومنټ چې د دې انساید اف د باډي د ایگزامینیشن دپاره یوز کیږي دغه انسټرومنټ ته څه وایي انډوسکوپ. انډوسکوپ په اولني ځل باندې چا انوینټ کړی و نو دا زموږ سره و فلیپس بوزوني د په اولني ځل دا پروسیجر کړی و د څه شي د انډوسکوپي چې انساید اف د باډي موږ څه کو ایگزامین کو خو د انډوسکوپ دومره اپ ټو د مارک نه و نو بیا زموږ سره لیټر آن دا ماډیفاید کو لیټر آن ماډیفاید by انټویني جین د ډېر غټ نوم دی ها خو انټویني جین د انډوسکوپ څه کو ماډیفاید کو او انساید اف د باډي مطلب اپټیکل فایبر کیمرا دا سیسټم پکې وکړو چې انساید اف د باډي مونږه صحیح طریقې سره ایگزامین کولی شو نو په دې وجه باندې د انټویني جین ته مونږ وایو فادر اف انډوسکوپي دې ته وایي ها. او مین چې کوم کریډټ دی نو هغه دې ته ځي ګورئ ښه ځکه چې په اولني ځل باندې یو شیز جوړول ډېر ګران کار دی بیا وروسته ماډیفیکیشن خو آسان دی ده پکې ماډیفیکیشن کړی د ایګزیکټ نه دې مطلب دا نه چې ده ته کریډټ نه دی پکار فادر اف انډوسکوپي وایي دې ته ځکه چې د ایګزیکټ هغه شیز جوړ کړی دی خو په اولني ځل باندې چې کوم کار کړی دی ګران کار نو هغه چا کړی دی فلیپ بوزوني کړی دی. ټیک شو نو دا زموږ سره شو انډوسکوپ. اوس انډوسکوپ دی څه شی ټیک دی د انډوسکوپي دپاره مطلب انساید اف د باډي ایگزامین کولو دپاره چې کوم ډیوایس یا انسټرومنټ یوز کېږي هغه زموږ سره څه دی انډوسکوپ دی. دا هم د ارتروسکوپ په شان دی لایک ارتروسکوپ
scope, it is a long flexible fiber with light camera on its one end. چې په یو end باندې به څه شی لګېدلی لایټ کیمرا به پکې لګېدلی چې دا کله کم پارټس ته وردن نه کي کم باډي پارټ ته وردن نه کي نو د هغې امیج به په څه باندې ښکاري ډاکټر ته په کمپیوټر باندې the image of the area under the examination is shown on the computer screen when endoscope is inserted through a small cut. ګوره کم ځای چې کنی اوس دی خو ګوره ما دا خبره ولیکله خو دا پوره ګورې دا فاینل خبره نه ده دا فاینل خبره نه ده ته اوس یو ځای اګزامین کې انساید او هغه ځګي ته بله لار نشته بله نیچرل لار ورته نشته نو ته په هغه ځای کې یو سمال انسیشن به ولګې یو سمال کټ به ولګې د کټ سره به زه په بریکټ کې ولیکم انسیشن ٹھیک شو یو سمال کټ به ولګې او سمال کټ چې کله ولګاو نو د هغې په ځای به دا لانګ فلیکسیبل فایبر چې په سر کې لایټ کیمره لګېدل هغه به څه کې وردن نه کې لکه جاینټ شو نی جاینټ شو البو جاینټ شو شولډر جاینټ شو دا به وردن نه کې نو دا کیمره چې ته کله وردن نه کې نو امیجز چې د دې کم دي هغه به تا ته په څه باندې ښکاري په سکرین باندې به ډاکټر ته ښکاري نو هغه به څه کوي د دې ایګزامینیشن به وکړي ډایګنوز به کړي چې په دې کې مسله سره بیا به د هغې ټریټمنټ کوي اوس په هر ځګي کې کټ لګول ضروري نه دي لکه اوس کمو ځګینو ته چې نیچرل لارې شته لکه معده ده که نه معدې ته لار خوله ده د خولې په ذریعه به وردن نه کوي یا لارج انټسټاین نو لارج انټسټاین ته د لاندې نه د باټم نه خپله لار شته ترو دغه اوپننګ ترو دغه هول به د انډوسکوپ څه کوي وردن نه کوي خو داسې ځګي نه چې هغې ته خپله نیچرل څه لار نه نو د هغې کې بیا څه لګوي یو سمال کټ به لګوي او وردن نه کوي به دا انډوسکوپي چې کومې ده نو دا ګوره انساید اف د باډي موږ څه کوو ایگزامین کوو د هغې ډایګنازس کوو د یو پرابلم بیا ټریټمنټ کوو دا انډوسکوپي اصل کې زموږ سره څلور قسمه ده څو قسمه ده څلور قسمه ده صحیح ده زه تاسو ته اوس وایم چې دا څلور قسمه انډوسکوپي کومه ده څلور وانه ټایپس ته لیکم او د هر یو دپاره چې کوم انډوسکوپ استعمالیږي ګوره انډوسکوپي جنرل ټرم دی انساید اف د باډي چې څه شی دې ایګزامین کو دې عمل ته وایي انډوسکوپي څه ورته وایي انډوسکوپي اوس انساید د باډي کې موږ مختلف پارټس ایګزامین کوو نو د هر یو پارټ جدا خپل نوم دی د هر انډوسکوپي لکه ته اوس د خپل هوا نالۍ د انډوسکوپ په ذریعه ایګزامین کې د دې جدا نوم دی که ته پې خپل جاینټس ایګزامین کې د دې ټریټمنټ کې د دې یو جدا شاخ دی یو جدا نوم دی ها که ته پې بل یو عمل کې زه ته اوس وایم ټول پوینټس لیکم چې څلور قسمه انډوسکوپي کوم ده او د هر یو دپاره چې کم انسټرومنټ استعمالیږي جنرالي د انډوسکوپي والا ته موږ وایو انډوسکوپ اوس که ته د هوا نالۍ ایګزامین کې د دې دپاره چې کوم انډوسکوپ استعمالیږي د هغه به خپل سپیسیفیک نیم وي د جاینټس والا چې کوم دی د هغې به خپل سپیسیفیک نیم وي او تاسو ته به دا معلوم وي په تیر لیکچر کې ما ویلي وو مال ارتروسکوپي اصل کې د انډوسکوپي یو قسم دی نو اوس پې موږ وایو دا پکې راځي ارتروسکوپي نو شاباش تاسو دا زر چاپ کوئ زر ولیکئ دا د نه زه صفا کوم شاباش او مخکې نور لیکل کوو ها د دې انډوسکوپي چې کوم ټایپس دي زه به ولیکم ټایپس اف انډوسکوپي دومره ګران نه دي ښه څلور پوینټس دي یو لاین کې دي بس خبره ختمه ټایپس اف انډوسکوپي چې صرف تاسو پوه شئ چې ګورئ دا انډوسکوپي جنرل ټرم دی چې انساید اف د باډي د کوم ځای مې ایګزامین کو دې عمل ته څه وایي انډوسکوپي څه ورته وایي انډوسکوپي او د دې دپاره چې کوم انسټرومنټ یوز کړي هغې ته څه وایي انډوسکوپ اوس مختلف پارټس موږ ایګزامین کوو زه اولنی لیکمه اولنی چې کوم ټایپ دی هغې ته وایي ګیسټروسکوپي
ګیسټروسکوپي زموږ سره هغه میډیکل پروسیجر دی چې په دې کې کم پارټ اف انسایډ پارټ اف د باډي موږ ایگزامین کوو اسوفیګس پکې کوو سټمک کوو او اپر انټسټاین چې کوم دی موږ وایو د procedure in which esophagus stomach تاسو بلدلی ها چې کله تاسو کوم د اسوفیګس او د سټمک والا کم ډاکټر نو خلک وایي ګیسټرو سپیشلیست دی نو ګیسټروسکوپي مطلب انسایډ به موږ د انسایډ نه به ایگزامین کوو کم ځای اسوفیګس سټمک اینډ اپر انټسټاین بره چې کومې کولمې دي دا انټسټاین چې موږ کله څه کوو انسایډ نه ایگزامین کوو نو دې ته به څه وایي دې ته وایي is called gastroscopy څه به ورته وایي ګیسټروسکوپي او د دې ځګینو د اسوفیګس د سټمک او د اپر انټسټاین د سټډي کولو دپاره چې کم انډوسکوپ استعمالیږي انډوسکوپ مین انسایډ د باډي چې زموږ سره کم لیدل کوي د دې چې کم سپیشل نوم دی نو هغې ته بیا مونږ وایو ګیسټروسکوپ څه ورته وایو ګیسټروسکوپ ځکه تاسو ته ما ویلي د انډوسکوپي څلور قسمه دي د هر یو دپاره چې کم انډوسکوپ استعمالي د هغې به خپل نومي چې کله سټمک معدې ته ورکوځئ معدې ته او کله پې اسوفیګس او کله پې اپر انټسټاین ایگزامین کوي د دې چې دپاره کم انډوسکوپ دی د هغې خپل نوم صحیح ګیسټروسکوپ نومي دویم نمبر چې زموږ سره کومه انډوسکوپي ده هغې ته وایي کالونوسکوپي کالونوسکوپي زموږ سره یو داسې انسایډ د باډي ایگزامین کولو پروسیجر دی چې په دې کې موږ څه کوو لارج انټسټاین پکې څه کوو سټډي کوو لارج انټسټاین دننه نه ګورو چې په دې کې خو څه دانې یا څه کینسرس یا نان کینسرس څه شیزونه نه دي شوي ټیک شو نو د دې دپاره چې لارج انټسټاین د سټډي کولو دپاره کوم پروسیجر دی هغې ته څه وایي کالونوسکوپي زه به دلته صرف شارټ کټ ولیکم ایگزامین the procedure in which we examine large intestine او ګوره دا خبره مې ته لیکلې نه ده خو ته پته یې ګوره ما دلته هغلته یو ځګي کې لیکلي وو چې یو سمال کټ لګوي د هغې په ذریعه باندې د انډوسکوپ وردننه کوي دا سمال کټ هله لګوي چې کم ځګي ته نیچرل اوپننګ نه وي نو هغې کې به کټ لګوي چې کم ځګي ته اوس دې معدې ته نیچرل اوپننګ خوله شته د هغې په ذریعه به انډوسکوپ وردننه کوي څه به ورته وایو ګیسټروسکوپ لارج انټسټاین ته د لاندې نه خپل اوپننګ شته نو هلته به کټ نه لګوي د هغې په ذریعه به انډوسکوپ وردننه کوي او د هغې چې کم انډوسکوپ کم نوم دی نو د هغې انډوسکوپ ته مونږ وایو کالونوسکوپ څه ورته وایو کالونوسکوپ ټیک شو تل نمبر چې زموږ سره کم دی هغې ته مونږ وایو برانکوسکوپي لکه تاسو بلدلی برونکای به مو اورېدلي که نه د هوا چې کمې زموږ سره په نالۍ کې دننه هغه نري ویسل دی هغې ته وایي برانکوسکوپ زموږ سره داسې یو انډوسکوپ دی چې په دې برانکوسکوپي هغه برانچ دی د انډوسکوپي چې په دې باندې مونږ کم سینه لنګز او ایر چې کم ایرویز دي په کمو ځګینو کې چې هواګانې ځي دا به مونږ سټډي کوو دې ته څه وایي برانکوسکوپي ورته وایي صحیح ده که نه examine زبا شارټکټ لیکم ښه examine used to examine یا تاسو ویلی شئ چې the process in which we examine lungs and airways ټیک شو که نه د هوا چې کومې لارې دي دا پې سټډي کوو لکه اګزامپل به زه واخلم ایجي ټریکیا لکه ټریکیا پیژنئ که نه ټریکیا ته موږ بل نوم وایو وینډ پایپ د هوا چې کوم پیپ دی د هوا چې کومه نالی ده په دې کې خو څه غوټې څه دانې څه شیزونه خو پکې نشته بلاک کېږي خو نه په ساه اخیستو کې ته څه مسله یي د دې دپاره چې کوم د ایگزامین کولو دپاره چې کوم ټیکنیک دی نو انډوسکوپي خو دا جنرل ټرم دی خو د دې سپیسیفیک نوم څه دی برانکوسکوپي او د دې دپاره چې کوم انډوسکوپ استعمالیږي هغې ته بیا مونږ څه وایو برانکوسکوپ ورته وایو څه ورته وایو برانکوسکوپ ورته وایو او څلورم او فاینل نمبر زموږ سره دی ارتروسکوپي او که تاسو خیال کړئ نو تاسو ته ما ویلي ارتروسکوپي چې ارتروسکوپي د انډوسکوپي څه شی دی زموږ سره یو قسم دی ارتروسکوپي د انډوسکوپي څه شی دی یو قسم دی او په دې کې مونږ څه شی ایگزامین کوو جاینټس پکې ایگزامین کوو صحیح ده که نه examine
جاینټس او تاسو دا ما په ارتروسکوپي کې ګوره ایکسپلین کړل کم جاینټس نی جاینټس پکې څه کوو ایگزامین کوو ولی ایگزامین کوو د خوند لپاره نه د سور لپاره نه دې څه چې کم پرابلمز دي هغه څه کوو ډایګنوز کوو اول او بیا ټریټ کوو صحیح ده که نی جاینټ شو ایلبو جاینټ شو ایلبو جاینټس او یا به موږ ووایو شولډر جاینټس ټیک شو اوس چې دا تاسو ته ما کومه قصه کړې وه چې یو سمال کټ یو انسیشن به وکړو د هغې په ذریعه به انډوسکوپ ورته نه کوو نو اوس نی جاینټ ته د زنګون چې کوم جاینټ دی دې ته اوس نیچرل هول نشته چې یو نیچرل هول په ذریعه انډوسکوپ وردننه کې ولاړ شي زنګون ته یې ورسوي نو هلته به په دې زنګون کې په دې نی کې خامخا به پکې کټ لګوي انسیشن به پکې لګوي شولډر دی شولډر ته اوس نیچرل هول نشته د خولې په ذریعه شولډر ته ستا انډوسکوپ نشي بوتلی نو په دې وجه باندې به دلته کټ انسیشن لګوي و چې کوم ځای ته ګوره معدې ته نیچرل هول شته لارج انټسټاین ته شته هغې کې د کټ کولو ضرورت نشته او د دې چې کوم انډوسکوپ دی د ارتروسکوپي لپاره چې یوز کیږي نو تاسو ته پته ده هغې ته موږ څه شی وایو ارتروسکوپ ورته وایو څه ورته وایو ارتروسکوپ نو دا زموږ سره څلور ټایپس وو او په دې باندې انسایډ اف د باډي موږ څه کوو ایگزامین کوو د څه دپاره چې کوم پرابلمز یې هغه ډایګنوز کوو او د هغې څه وکړو ټریټمنټ څنګه به کېږي په نیچرل هول باندې یا په انسیشن په ذریعه باندې به انډوسکوپ وردننه کړو انډوسکوپ څه شی دی یو لانګ فایبر دی چې په سر کې به کیمرا او لایټ لګېدلي دا چې کله موږ کوم ځای ته وردننه کړو نو هغه ځای به موږ ته په سکرین باندې ښکاري او د هغې سره چې کوم ریلیټډ پرابلمز دي نو هغه به موږ څه کوو هغه به بیا موږ د هغې ډایګنوسس او هغې به څه کوو ټریټمنټ به کوو نو آی هوپ چې په دې به تاسو پوه شوي څه قسم کنفیوژن به پکې نه وي که نو بالکل په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ